السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمید لرم چې محترم ملګری خي الله سبحانه وتعالى نم روغ صحت غواړم او روغ جوړ. یو ځل بیا د ملګرو مخامخه د ستاسو سوال او جواب د خپل علم مطابق چې د قرآن و حدیث نه به جواب کو. دا ویډیو د سره مخکې شیر کی چې نورو ملګرو تم خیر ورسیږي ان شاء الله. یو ملګری سوال لري چې نبی او رسول کې څه فرق دی؟ نبی او رسول کې فرق څه دی؟ نبی او رسول کې لږ شان دی، فرق شته دی. رسول چې هغه ته نوی شریعت ورکړی شوی، نوی کتاب، او رسول چې نبی رسول چې هغه ته نوی کتاب، نوی شریعت ورکړی شوی، او نبی چې دغه رسول له شریعت طرف ته خلق رابلی، یعنی نوی شریعت یې نه یې راوستلی. مثال واخله، موسی علیه السلام ته الله شریعت ورکو، هارون علیه السلام هم په همدغه وخت کې نبی و. نو د هارون علیه السلام د موسی علیه السلام چې کوم شریعت راوړی و، هغه طرف ته خلکو ته دعوت ورکو. داسې فرق یې وپېژنه چې نبی او د عالم یو شان دي، یو دغه هغه بعضو شیو کې شرکت دي چې هغه دعوت ورکوي څه دپاره، هغه رسول چې کوم شریعت راوړی دی. نبی ته وحی کېږي، دا پکې بل فرق دی چې نبی ته وحی کېږي. نور نبی ته نوی شریعت نه ورکول کېږي، نوی کتاب هغو ته نه میلاویږي، هغه مخکې چې کوم رسول تیر شوی هغه شریعت طرف ته خلق رابلي. څومره نبیان او رسول تیر شوی دی؟ یو حدیث کې راځي چې 314 تیر شوی دی. والله اعلم حدیث منی علما کلام کوي کوي چې حدیث ضعیف دی، نو صحیح حقیقت الله ته معلوم دی. بعضې نبیان دی الله قرآن کې فرمایي چې د هغو ذکر ما تاسو ته کړی او د بعضو مې نه دی کړی، لکه د هارون علیه السلام، موسی علیه السلام، یوسف علیه السلام، شیش علیه السلام، د نوح علیه السلام، دی بعضو ذکر شته دی او د بعضې نشته دی. نو صحیح تعداد یې موږ ته نه دی معلوم. پنج پیریانو پسې مونځ کېږي، کله چې یو بدعتي او دغه بدعت شرک درجې ته نه رسیږي مونځ ورپسې کېږي، خو اله چې مونځ یې صحیح، رکوع یې صحیح ده، سجده یې صحیح ده، فاتحه ته ورپسې لوستلی شي او مونځ په ټیم باندې کوي، نو بیا ورپسې مونځ کېږي. که داسې نه وي، مونځ بې ټیمه کوي، مثال تیز یې کوي، نو بیا ورپسې مونځ صحیح کار نه دی. دلیل اوس په دې خبره باندې چې بدعتیانو پسې مونځ کېږي، خوارج چې دي، نبی علیه السلام وایي دا د ځمکې په سر بدترین خلک دي. صحابه او د خوارجو پسې مونځ کاو. د عثمان له نه پوښتنه وشوه چې ای موږ خوارجو پسې مونځ کولی شو؟ نو هغه جواب ورکړ چې په نیکۍ کې ورسره یو ځای کېږه او په بدۍ کې مه یو ځای کېږه. نبی علیه السلام صحابه ته ویلي چې داسې امیران به راشي چې ستاسو حقونه به تاسو ته درکوي او تاسو نه به خپل حقوق غواړي. نو دا ظلم کول دام ګناه ده او بدعت هم ګناه ده. نو نبی علیه السلام صحابه پوښتنه وکړه چې جنګ وسره وکړو؟ نه، وایي مونځ ورپسې کوي تر څو پورې چې کفر بواح ته ونه وینئ. وعلیکم السلام ورحمت الله. جنګر رو په خیر رالی، نور ملګري هم په خیر راشي. دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې نور ملګرو ته هم دا خیر ورسیږي انشاءالله. سوال چې وتر کې دعا بعد رکو ده قبله، وتر مانځه کې قبل رکو ده، د رکو نه مخکې دعای قنوت ده. وتر مانځه کې قبل رکو دعای قنوت ده. دعای قنوت لپاره غوږو ته لاسونه وړل، الله اکبر ویل چرته په یو حدیث کې هم نشته محترم ورونو. وتر مانځه لپاره غوږونو ته لاسونه وړل، الله اکبر، او دا غوږو ته دا په چرته حدیث کې نقل. بله خبره ده، بله خبره ده چې دا اللهم انا نستعينك، دا دعا نه ده نقله. دعاء نقل الله، اللهم اهدني في من هديت، وعافني في من عافيت، وتولني في من توليت، وبارك لي فيما اعطيت. ده دعاء نقل الله. اللهم انا نستعينك، چرت په یو صحیح حدیث کې نه ده نقل چې نبی علیہ السلام دا په وتر مانځه کې لوستلی. ناشنا کار دا دی، موږ د مقلدین او مرونو ته هم دا خبره کوو چې ګوره د تقلید د وجې نه تاسو نه ډېر حدیث پاتې شوي دي. ډېر ګوره محترم ورونو، ما شمار نیولی دی صرف په وتر مانځه کې، وتر کې د مقلدین نه کم از کم 200 حدیث نقل دي. هسې تاسو واوري، نبی علیه السلام فرمایي چې وتر حق دی، فمن احب یوتر به واحد ثلاثه خمسه فلیفل، یو رکات وتر کې، درې کې، پنځه کې، ویکا. مقلدین دا درې
په کومه طریقه چې نبی علیہ السلام نقل لیچ دوه رکاته وکړه سلام به واړې به یو رکات وکړه نه مني، یا د چې درې رکاته وکړه لنډه قاعده مکوه او جک شه درېم رکات کې دا نه مني. نو په دې کې کم از کم ما شمارلې یو 15 حدیث دي، همداسې یو رکات کې ما شمارلې 13 حدیث دي، 15 رکاته کولو باره کې 15 حدیث دي، اووه رکاته کولو باره کې ما شمارلې 13 حدیث دي، نهه رکاته کولو باره کې همداسې 13 حدیث دي. دا چې مجموعه راجمع کې تقریبا 113 څلوېښت حدیث جوړېږي. همداسې وتر مانځه کې نبی علیه السلام اللهم اهدني في من هديت دا دعا لستلې ده، مقلدین نه پېژني، دې ته تقریبا یو 15-16 روایتونه مایلي. وتر مونځ تقریبا مثال چې د دې قضیې شته ما پکې 10 روایتونه راجمع کړي دا نه مني. تقریبا صرف په وتر مانځه کې دوی 130 حدیث نه مني محترم ورونو. نو موږ چې ویل چې تقلید دا ګمراهي ده، دې کې دلالت دی، نو دا دې د وجې نه یو چې ډېر حدیث دي تا نه پاتې کېږي. محترم ورونو هسې مثال واخلئ، دا د نبی علیه السلام حدیث را جمع کا فکر وکړه، څلور لکه دي، څلور لکه حدیث دي، دا تا را جمع کا څلور امامان دي پاریو دي تقسیم کا یو لک یو لک یو لک. داسې نه ده ګوره محترم ورونه، دا غلط فهمي ده مقلدین ورکوي چې دا ټول په یو حدیث عمل کوي. نه، احناف په یو کې په دې نورې نه کوي، شافیان په یو کې په دې نورې نه کوي. نو څلور لکه حدیث شو که ته مقلد د حنف امام صاحب شولې، نو درې لکه حدیث به پرېږدې په یو لک به عمل کې. همداسې شافیان او اخله حنبلیان، نو دې خاطر موږ دا خبره کوو چې په قرآن او حدیث باندې عمل کول پکار دي. هر عالم خبره چې د قرآن او حدیث ته نږدې وه ویې منه ده، شه خبره چې قرآن او حدیث خلاف وه سره د احترامه پرې، دې کې انصاف او دې کې دغه دی حق ته رسېدل دي. محترم ورونو، شرمګاه دغه څنګه دي؟ دا په قرآن او حدیث کې دې منعه ده. ولې منع ده؟ دلته نجاست پروت دی، دلته ګن پروت دی. خو په فقه حنفي کې دا فتاوا علمګیري ده، پنځم جلد کې لیکي: واذا ادخل رجل ذكر في فم امرئ الذي قد قيل يكره وقد قيل بخلافه، ويو کس تخبل ذكر رواخت ځانه ته په خوله کې ورکو وي بعض وي چې سین دی او بعض سین دی راجع قول لا دی مفتا به فتوا دا جایز دی. امام یوسف نه وي دا نقل چې ودی کې اجر مشته. دا مقلدین په شیخ سیب امین باندې او تور لګي وي خپل کتاب کې لیکلي چې ډوډۍ خولول جایز نه دي او ذکر خولول جایز دي. دا ظالمان دی، دروغ دی، هغه د یهودو کار کوي چې په عبارتونو باندې ګوتې ږدي. شیخ صاحب امین الله لیکلي چې روټۍ خولول په دې نیت باندې چې په دې کې اجر شته دی، دا وایي نشته، ځکه اجر خو په قرآن او حدیث کې چېرته دی نقل چې ته روټۍ خول که عوامو کې د عقل روټۍ خول کی اجر خو چېرته دی نقل، هسې خپلې خولې کا خو اجر خبره نشته. نو شیخ صاحب لیکلي د اجر په نیت باندې خولول دا نشته، ځکه اجر چې ګڼې دا عبادت دی او عبادت دا په دلیل باندې مبني. شیخ صاحب شرمګاه باره کې دا لیکلي چې دې باره کې د امام مالک قول دا چې دا جایز دی، امام قرطبی لیکلي چې دا جایز دی. دوی وایي کنه چې څلور مذهب حق دي، نو امام شافعي لیکلي چې حق دی. همداسې د دوی کتابو حواله ورکړې فتاوا عالمګیري پنځم جلد چې دوی لیکلي چې دا جایز دی. شیخ صاحب امین خپل لیکي چې د دې نه HIV-40 وایرس پیدا کیږي چې دا د کینسر سبب ګرځي، دې نه ځان وساتي. او دا مقلدین دا خبره په اهل الحدیث او معراتبي چې اهل حدیث دا خبره کړي. هدایت چې نور الحق رو را داد الله سبحانه وتعالی طرف نه، او کم کسو چې خپل دې طرف ته انابت پکې نه موجود، د الله یره پکې نه موجود، هدایت ورته نه کیږي. د نبی علیه السلام په کور کې به لکه د هغه تره ابو طالب، ابو لهب، ابو طالب چې د نبی علیه السلام داسې خدمت کړی چې والله کې ما ورته وکړو، ولږې ورسره تیرې کړې، سختې تیرې کړې دي، تیر تکالیف تیر کړی دي. اخر پور نبی علیہ السلام ته چې عام قل لا اله الا الله، لا اله الا الله، وای کامیاب بشي. نو هغه وای چې نه، دا زه نه شم ویلی، ماته د کلي او د مشرانو او د دې پیغورونو نه یاره ده. نو هدایت د الله طرف نه دی، الله نه یې وغواړی. چا چې الله نه ونه غوښته هغه همداسې دوال مدل ګرځي، جایز نه دی که نه. محترم ورنه ودی که نه، موږ غاټه پړ پړه درته بیانه کړه او ته وایي چې جایز دی او که نه دی جایز. خنزیر خو خوړل چې دا جایز نه دی. محترم ورونو، الله سبحانه وتعالی فرمایي حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، دا حرام ده. محترم ورونو، زنانه سینه خوله یو کس خوله دا جایز دی. ولی نبی علیہ السلام دغه ته ویلی وو صحابی ته چې د حیض په حالت کې ښځه چې وه فصنع کل شی الا النکاح، هر کار کولی شي، نکاح نه به ځان ساتي، مطلب جماع نه به ځان ساتي. سینه خولولو کې شرعاً څه ممانعت نشته. او داس چې په یو پنځو خبرو باندې ماتیږي. نبی سره فرمایي چې ما خرج من السبیلین، شاو مخکې لارې نه سووتل، من مس ذکر فلیتوضا، ذکر ته یې لاس وروړ، بربند یې لاس وروړ، شهوتو سره یې لاس وروړ، او داس دې مات دی. همداسې
دوغ وغه چاو خوله مشکات حدیث دی او دست مات دی هم دسی چوک و دشو هر رقم چو دشوی من نامه حدیث کی راجی دانشته چی بناست لاری ناستی او دشوی دخ باگ نکی نا هر رقم چو دشوی او دست دی مات دی نور پوینا باندی او دست ماتی دلو بارک یو سی حدیث نشتا خنده کولو بارک او دست ماتی دل یو حدیث نشتا باجی خبری چو نور خرگو نخل کنی بیدلی مسئلی دی محترم رونو ماسپخین منظره مخکې دو رکعته سنت هم شته څلورم شته څلورو حدیث د عاشر لنا دی دو حدیث د ابن عمر دی مخکې دو رکعته سنت کې هم جایز څلور کې هم جایز وروسته دو رکعته سنت جایز ابن عمر حدیث عاشر لنا حدیث او څلورم نقل دی ام سلمه حدیث سننو کې نقل دی استمنا بليت څنګه دی لاس نه کار اخیستل دا حرام دی نبی علیه السلام وایي چې یا معشر الشباب من استطاع منکم الباء فليتزوج تاسو کې چې څوک طاقت لري هغه دې نکاح وکړي فإن لم يستطع عليه بالصوم هغه دې بیا روژې ونیسي الله سبحانه وتعالی قرآن کې فرمایي چې مؤمنان هغه دي چې خپلو فرجونو حفاظت کوي د الله خپلو ازواجونه او ملکت ایمانهم نو دې نه علاوه د استمنا بليت لاس نه کار اخیستل دا حرام دی د مقلد یو مولا دی بله ورځ دا خبره کړې په افغانستان کې څه نوم یې دغه وایي وایي صحابه و به دا کار کوو نعوذ بالله من ذلک استمنا بالید او صحابه دا کار وکړي او بیا وایي په روژې کې به یې دا کار کوو دا فقهي حنفي کې لیکلي دا فتوا عالمګیري ده دې کې لیکي وایي چې کله یو کس باندې زور راغی او کنټرول یې نه لرو د لاس نه یې کار واخلي په روژې کې وایي که دا کار چا وکړ روژې ماتن دنانه شنه فتوا فتوا عالمګیري نو د خرافاتو کتابونو کې دا خبره شته او قرآن او حدیث کې دا منع ده ښه تاسو نزور لبرار والا وای چې نزور لبرار مصنف چې هغه مقلد دی ښه دغه چې دی وحید الزمان مقلد دی هغه معنی مختلف ما تقریبا اته مې تقلید کړی وحید الزمان چې کومې فتوی ورکړي هغه د مقلدینو په کتابو کې شته هغه وایي چې په روژې کې د ښځې سره جمع وکړه روژه نه ماتېږي ستاسو فتوا عالمګیري کې شته هغه وایي مړې سره دې دا کار وکړو روژه نه ماتېږي ستاسو فتوا عالمګیري کې شته هغه وایي چې په روژې کې د وړې سخیرې سره دا کار وکړو ستاسو فتوا عالمګیري کې شته څه چې د مقلدینو فتوی دي هغه وحید الزمان لیکلي دي او هغه په شرح القیم باندې شرح لیکلی دفاع یې کړې ده چشتی صاحب لیکي وي وحید الزمان یې هماري فقه کې بهترین دفاع کیې ستاسو کتابو لیکلي چې هغه مقلد و ای زمونږ دعوت دا دی مقلدین یو طرف نه وایي وایي تاسو خبرې کوئ چې قرآن او حدیث قرآن او حدیث کې دا روغی بیا موږ ته وایي ستاسو مولا لیکلي چې زمونږ مولا لیکلی موږ یې د عباسین په سیند کې غورځو چې قرآن او حدیث کې نشته موږ یې منو موږ چې تاسو سره ابو حنیفه نه منو مالک نه منو شافی نه منو وحید الزمان ډبلو زمان ګل زمان او نیک زمان پکې دا څوک دی پنج پیران چې دی دویم بدعتیان دي کټاس مبتدعین دي تقلید جامد په دویم کې شته اسماء او صفات کې دویم مبتدعین دي بس یو دوه خبرې زده کړې چې د قبر نه کیږي حیات النبی منګه منو قبر کې حیات شته دی د برزخي ژوند داسې حیات نه زمنګه د بدعتیانو د پنج پیرانو فرق څه دی بدعتیان چې د دیوبندیانو بریلوین دوی نبی علیه السلام داسې ژوند دی چې دنیا ته راځي او مقابله کوي او بل سره نخلی او رانخلی او سلی حال کوي موږ وایي دا دروغ دي دا بالکل دروغ دي نبی علیه السلام نشي راتلی داسې پنج پیرانو بالکل مني نه موږ وایي نبی علیه السلام ته حیات ثابت دی په قبر کې ژوند شته دی هغه څنګه ژوند دی موږ ته معلوم نه دی ولې ځکه موږ لیدلی نه دی یو شی چې موږ لیدلی نه موږ پرې نه پوهیږو قبر ژوند منو لکه الله چې وویل لکن لا تشعرون تاسو شعور نه لرئ دومره موږ خبره کوو بس تاجد منذ نصف الليل نخوا کیږي تاجد منذ د نیمې شپې نخوا کیږي نیمه شپه به څنګه پیژنو دشي به پیژنو ماښام مونځ به حساب کې مثال ماښام مونځ په شپږ بجې روا شو سهار مونځ په څو بجې شروع کیږي شپږ شپږو نه شپږو پورې دولس ګنټې راواخله په دوو تقسیم کړه دا شپږ راواخله د ماښام شپږو سره یو ځای کړه دا نس دا ستا د ماخوستن مونځ قضا شو دې نه خوا د تاجد مونځ کولی شي دوه رکعته څلور کې شپږ کې هر څو چې کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې صلاة الليل مثنى مثنى شپې مونځ دوه رکعته دی یو رو لیکلی چې مقلدین دا آیت پیش کوي چې اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم دې نه ثابتوي چې څلور مذهب دا ټول باطلتوب دی محترم وروره ګوره ته چې یو دعوه کدې خپله دعوې مطابق به دلیل راوړې ګوره زه که سویمه چې امام پسې سورت فاتحه وایي دې نه بغیر مونږ نه کیږي زما دلیل باید همدقه شي چې دا خبر په کې موجودي نبی علیه السلام فرمایي چې لا صلاه الا بفاتحه الکتاب هېڅ یو مونږ نه دی ځي چې فاتحه پکې ونه لولي زما په دلیل کې مونږ خبره مشته مونږ نه کېدلو خبره مشته ویلو خبره مې پکې شته مقلد نه موږ همدا خبره کوو چې ګوره ته چې وایي څلور مذهب دی شافعي احمد مالک دا په کوم آیت کې راغلي کوم حدیث کې راغلي آیت پیش کې وایي اطیعوا الله واطیعوا الرسول دا الله طاعتو کوي رسول طاعتو کوي او اول امر منکم موږ وایي څلور مذهب ذکر پکې شته نه هغه پسې تلو خبره پکې شته نه
حسر پاکستان صرف تلو مذہب نہ تقلید ذکر پاکستان نہ دایت خوب تا سو میں رد اللہ وی اطیعوا الله واطیعوا الرسول اللہ طاعتو کہ رسول طاعتو کہ دا غسر اول امر سے طاعت ذکر نہ یہ ذکر گئے و اول امر منکم دا دوی طاعت بکوی خودش طاعت نہ چ بی دلیل دلیل کو سورہ دا ایت لند امام ابن کثیر رحمہ اللہ واقعنا خل کڑی صحابہ بو یوسری ما روانو یو صحابی چ دا وی امیر و پکار شو غصہ شو و راشی اور بلکہ زان پک داخل کی سوزو مم با صحابہ ونی زان بو سیزو با ونی سیزو نو وی دا نبی علیہ السلام ته خبر ویزو نبی علیہ السلام ته چکر خبر راغه وی مونږ ته خپل امیر دا امر کړو وی کچرته تاسو خبره منلی وای د چې به ورته داخل شو چې چرته بره وتلی نه وینه ګوره د مخلوق طاعت نشته د اول امر د بادشاہ د امیر طاعت نشته کله چې الله نه فرمانی کی ام ته قید ک الله فرمای فین تنازعتم فی شی فردوه الی الله و رسولی کچرته اول امر سره مخالف راغه الله و رسول ته برته رجوع کوي جماعت اسلامی خدی بعضی کارونه ډیر خدی خو بعضی لکه شیعاګانو سره د دوی دوستی او اخوان المسلمین ډلې سره د دوی دوستی دا کارونه بالکل غلط دی شیعاګانو تخپل مشران وای او خمینی بارک د سیرا لری چې لکه دا امیر او د خلافت به مونږ ولوده بالکل خطا او صحابه مبارکی لکه مودودی صاحب چې بعضی زبان دراجی کړی معاویر لانه عثمان لانه بالکل خطا خبر ده او افغان ځواکور مسجد ته چې کله ننوتې نبی صلی الله علیه وسلم حدیث ده چې تاسو کله یو کس مسجد ته ننوځي فلیصلي رکعتین دوه رکعته مونږ دی وکړي د ماښام منظر مخکې تحیت المسجد هم شته او دغه مونږ هم شته که یو چا تحیت المسجد هم کړي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د ماښام منظر مخکې مونږ کوي تاسو قرآن سجده هم شان کولی شي او که نه سجده هم سجده پشان کوي عامه سجده پشان کولی شي دست دیگه کنه سجده ده پاره او دست شرط نده قبله شرط نده که او کس قبله طرف تا مخه نمی اغا سجده کوریش سجود تلاوت دا ابن عمر دا ابن بسود نه نقل لیخا دا مون نده دا مون نده سجده کولی دا مون چه کم تسبیحات دیاغم پا که خیر ده لستله شیخا دا مازیگر مون چه که پاو کم سلور بجی شروع که محترم رونه دا غیسی تیم ده مقلدینی پا کم تیم که پا پینزه بجی جمعی ادری گه دا اغا سلس دویم هم نده دویو چه دویم سلس که منگ مونس کهو اغا سلس دویم کم دوی نکی اغا مکرو تیمو تینی نبی سلم فورت فای مای وی دا منافق مونده چه مرز یرشی او بیا دو تنگی و لگی او د ما هم ازان نمخ کی تحیت المسجد تا هر وقت تحیت المسجد تا نبی صلی الله علیه وسلم فرمای تاسو کی چکل او کس مسجد ته نوځي فلی صلی رکعتین شی ابو حسن بیمار دی او غن تو کی الله سبحانه وتعالى صحت ور کی الله دی روغ جوړ کی غسل نمخ کی سنت طریقه چا او دس بو کی بیا با په سر کې درې درې او بو اچ او ټول بدن بلون کی که او کس او دس ونه کو غسل خوشو خو او دس چند کړه دا مون نشي کولای نو کچرته مونږ کی بیا با او دس ورته کوي ما ستن منظر مخک سنت خونش تا واسه که نفل کې څه باک نه کې دو رکعت نفل کې سلور کې شپک کې لس کې سم چې کې جایز دی ها ما ستن منظر مخک یو مورس ته ما ستن منظر رسته بعض خلک په ناس ته باندې دو رکعت مونږ کې ویدا تهجد خل رجل دی به دلیل مسله ده هر تو غل ورو راست تاسو سوال په برت لې معذرت غواړم تاسو یو ری بیا را پیسټ کی ما منظر مخک دو رکعت شته هغه جواب کوم درکو محترم ورو هغه جواب می درکو رشید اور تا تک عقیدہ چا در خودلی او کار چا در خودلی اگر څه فرق نه کوي عقیدہ به بریلی بریلی به مون ته خپل عقیدہ فلانی او مشرر نه خودلی عقیدہ کې مشکل شته کنه واشته به کېده تقلید جامد کې په اسماء او صفاتو کې اماغه ماتوریدین دي کله دی راشه بس کتابو حوالی بدر کو نو مکه ماتوریدین دي نو بدعت نه خکر خکر لري او نه لکې لري ګران اوره شکر خو هر هر د شکر کې یاده شکر شکونی ها ده کم تا شکون لکرتی ها سیو لکرن بیا با جواب در کسی ده اغلا که چی داسی جگنی ولی داسی خوازه یا اغلا وقت خوالل جایز دی خان شیاغان و جنازی خوشی خمین هم کری ده چه بگری سوی داستا دروغ دی نو دروغ وی گره شرمی گیم نه حیام ندرجی تاسو کی دا کار ده چه شرمی گیم نه حیام ندرجی تاسو کتابونه ده
دا فتاوى لمجيري ده دوهم جلد ده دوه سو دريش بيده صفه ده وي چوك ده نبي عليه السلام بيبيانو ته زناکار وي باغه ماني هيڅ نكيږي لم يكفر ده نبي سلام بيبيانو ته زناکار وي نه کافر کیږي. تاسو به تاریخ جميل بیان اوریدلی هغه وي صحابه کو کافر کہنے سے کوئی شخص کافر نہیں ہوتا، یہ ہمارے اکابر کا فتوى ده. خبر بالکل فتاوى لمجيري کی لیکري وي چوك ابو بکر دغه عمر او علي عثمان اللي انت صحابي من وي ودي ما نه کافر کیږي صحابي ورته موي ها مدامل کرے وہ وہی باز خلق ہوئے لے دیسو تا ڈالر رازی کا ڈالر راتے محترم اور رب بیدتیان با منگنا پینزہ سو قدم مخ کے اولاد ہوئے منگ بے پت سپڑو وخلو آدھے مسلک تا بے منگ نپری خودلو زکا بیدتیانو ہر کار مقصد دا بیدتیانو پچیش لانجا دا نم تی دکان نی ولی بلچا دا دوی خیر دیوانے منگا چاپا چولی سنگا ما چولی تاویز پنو مانی خلق لوٹکی منگوی دانش تاری خیرات پنو مانی خلق لوٹکی علا که دا بیدتی خیرونو عام خیراتونو اوکا خو اول او دریم سلویختی زمانگ سای پا دی مان لانجا دا پا مڈی لم بولو مانی پیسی اخلی پا جنازی مانی اخلی سخات مانی اخلی تاویز باندی اخلی پا ساخ مانی اخلی قرآن تلاوت مانی اخلی پا تراو باندی اخلی پا امامتی مانی اخلی نو منگا چرتا که دوی پشان پیسا خور وی نو منگ بمداویلو چودا کرونا کوئی من خودی سر لانجه پده چه عوام و تاسو لوت کلی تاسو ایزتون ایرتا لوت که پزانو مای لازنو وخی نو که پیسو خبر اوی چه منگ تا پیسی رازی اول با لین که دوی ولارو مخ که با منگ نا ولارو زیب از منگ دوی نی ولارو خدا خبر دا پیسو نده خان پیسو خبر انده که دا پیسو خبر وی دوی نا منگ نا مخ که دوی ولارو خبر دا حقانیت دا منگ پا حق باندی ولاریو دوی سر باطل لی او دا تومتی لی دا په خوانه د باطل پرستو دا عادت دی چې بس تومتی لګول سپکې سپورې لګول دا دوی عادت دی. تاسو وګورئ محترم ورونو پاکستان افغانستان دې ملکو کې مفتیان څوک دي؟ هلی دس دي نه دا دیوبندیان دي او دا د دوی مشران دي. دیوبندیان دا په پاکستان کې دي افغانستان کې دوی خپله وایي که نه طالبان په افغانستان کې جنګېږي او ټټی پي والا محنفیان دي دلته جنګېږي او وایي چې دا د انګریزانو قانون دی او مفتیان یې څوک دي؟ همدغه مشران دي دیوبندیانو مشران. د پاکستان مفتی اعظم څوک دی؟ دیوبندي. د افغانستان څوک دی؟ دیوبندي. دیوبندیان دي او بیا وایي چې انګرېز نو تاسو خپله وایي دا د انګرېز حکومتونه دي. دوی وایي که نه دوی داسې خبرې کوي دا د انګرېز حکومت دي نو مشران پاکستان سو ناست دي. یو کتاب دی کنزرویټیو اسلام په نوم باندې محترم ورونو زلمی خلیلزاد ښځې لیکلی دی دا اوس چې د طالبانو او د امریکا منځ کې صلحه کې تاسو وګورئ کتاب واخلئ که دروغ وایمه نامه صفحه کې لیکي وی ډیوایډ مسلمز انټو فور کټګریز مسلمانان څلورو حصو کې تقسیم کا فنډمنټلس سکولرس مډرنس او یو بله ډله مې لیکي وی فنډمنټلس دا څوک دي؟ وی دیز آر د وهابیز وی دې نه د خلکو زړه تور کړي وی دا خلک دي چې په صحیح لاره باندې روان دي. په 2007 کې زموږ یو ملګری امریکایانو نیولی و پوښتنه یې ترې وکړه آر یو حنفي او سلفي؟ ته حنفي که سلفي؟ هغه ورته دروغ ویلی چې زه حنفي یم. حنفي مطلب چې دا شرک نه کوم حنیف مانا. نو هغه ورته وایي چې ګډ ګډ حنفي زار ګډ وایي سلفي زار اور انیمیز. تاسو وګورئ محترم ورونو په کونړ کې چې روسیانو ته اولنی شکست چا ورکړه دا یې لدیسو په کونړ کې شیخ جمیل الرحمن ورکړی و. دا خو د لدیسو تاریخ دی چې په حق باندې ولاړ دي، په حق باندې دوی روان دي. محترم ورونو منظور منگل سے ہوا مکو وہ ما کم اینا ما کنتم دیا چھ تشریدہ دی مانا دا چھ اللہ سبحانہ وتعالی نصرت تائید تاثر دے محترم مرونو دا ما یت یو عام دے یو خاص دے محترم مرونو اللہ سبحانہ وتعالی تاثر دے ولی کافر سر بی اللہ نشتری چھ وهو معكم معنا دا لك ديتا محاورة العرب وي دا قرآن چه دا پا محاورة العرب كي نازل شوي دا شي محاوري زمان پا پختو كي مشتا محترم ورونو گور يو کس دي منگ تا تلیفونو كي کراچه كي آره کس كي ولا چا سر ملان جدا غم مکا وزد سر ما گور دا پیخور كي ناز جاگا پا کراچه كي دلتا ورتوي وي زتا سر ما مطلب دا زمان تعيد زمان دغا نصرت هر زتا سر دي محترم ورونو خا مناظره کول څنګه دی؟ بالکل دا د نبی سنت دی. نبی علیه السلام نجران یهودیانو سره سنت کړی، ابراهیم علیه السلام بادشاه سره کړی، بالکل جایز عمل دی. ښه غسل وکړي اودس دي نه کړی مون نشي کولی غسل دې وشو مون نشي کولی ځکه ستا اودس نشته. اودس دپاره موالات او د ترتیب شرط دی محترم ورونو. ښه تبلیغیانو کې ډېر نقصانات شته، بدعات بیانوي، خرافات بیانوي، خپل ډلې طرف ته خلک رابلي، دا نقصانات پکې شته. هغې اصلاح کول پکار دي. ډېر په کیسو باندې خلک رابللي دي سپیره چې په جامو باندې ولهي جامې نه نجس کیږي. ښه سپی نجس نه دی.
ولی زګه نبی رسول الله مو چې په سپین باندې تاسو ښکار وکړئ نو ښکار چې به مونږ کوو نو هغه خبره کې شریعت ویلې چې ومنځي نه دن دی ویلي کله چې راځي چې لوښي کې خوله وخي وواري ومنځي یو واري په خاوره هغه د نجاست د وجه نه دی هغه د نظافت مطلب دا چې د سپي په خوله کې یو رقم جراثیم دي چې دا نه مړ کېږي الله په خاوره مړ کېږي کله تاسو وګورئ خنځیر باره کې شریعت دن دی ویلي خنځیر د سپي نه ډېر نجس دی هغه باره کې دی چې وواري ومنځي نو هغه وینځل چې وواري دي هغه دغه باره کې نه دي افغانستان چې کوم جهاد دی دا ټول فساد دی ولې فساد دی ځکه بې ګناه مسلمانان په بازارونو کې په مارکیټونو په دې کې مړ کېږي او دغه ته چې څوک جهاد وي دا زموږ فتوا ده دا د پاکستان د علما فتوا ده افغانستان کې علما شته د هغو فتوا ده سعودي د علما فتوا شته ځکه بې ګناه خلک پکې مړ کېږي او دا کوم خلک چې جهاد وایي هغه پروسه ماته یو ټلیفون کړی او لا ویډیو مې لګیا دی ماته اوس لګیا دی ماته دمچی راکړې ماته ګوره کنه چې موږ نه اوسره په مقابله کې ولاړ یو نه جنگ یو موږ ته دم کې مړ کوم دی او دا کوم نو ورو ته یو مسلمان ولی مړ کې ما زه ته ماته مون تیر کا نو مون نه ورته یو کس ته چې خپل مون نه ورزی دا الله په دین ما دومره انده خبر چې شرک نه پیژنې بدعات نه پیژنې او خلق مړ کوي چې لکه ته کافر او دا ظلم نه دی ویکتوریا زمانہ ملکه ویکتوریا په انګری په پاکستان نه مخکې د انګریزان حکومت تیر شو دا ویکتوریا دا ملکه او د دوی مشران چې اشرف علي تنوي صدر کتاب د تاسو وګورئ شپږ سو روپۍ د اشرف علي تنوي تنخوا وه ما سره کتاب دی سوانح د قاسم سوانح د قاسم په دیارلسمه صفحه کې لیکي وایي انګریزانو سره موږ څنګه جنګ وکړو وایي هغوی په صفونو کې موږ خضر علیه السلام ګورو همداسې تذکرة الرشید په 123 صفحه کې رشید احمد ګنګوي چې کله انګریزانو ونیوئ ته موږ سره جهاد کې وایي تاسو سره موږ څنګه جهاد کوو تسبیح ورښودلې موږ خو د دې والا خو په همدغه کتاب 112 صفحه کې لیکي وایي جب رحمدل حکومت نه غلبه پایا اور باغیو کې سرکوبی کې مجاهدینو ته باغیان ویلو دا ټول انګریزانو غلامان دي محترم رو دا دیوبندیانو دا نور کولیان په تاریخ د تلاقی زریج جامین جګان جهان نکړي نه بالکل انده کړي بالکل انده کړي شیاګان ملګری خو تاسو واستي تاسو کولی تاسو فضل الرحمن جلسو درا غواړي تاسو کې دا نه خبره خبرې بدل دا د خبره چا ویلې دا د خبرې صفات دی دا خو د صحابه صفات دی ځان ته به حق ویلې نور ته به باطل ویلې دا خو د صحابه صفت دی دا خبره کولی چې ته ځان ته حق وایې په څه شي باندې وایې زما مون د قرآن و حدیث نه ثابت زما عقیده د قرآن و حدیث نه ثابت زما هر عمل د قرآن و حدیث نه ثابت ته راشه راځه ستا عقیده د قرآن و حدیث خلاف ستا مون د قرآن و حدیث خلاف ستا اودس د قرآن و حدیث خلاف دې ته حقانیت وایي صرف په دعوه خو نه کېږي راشه یو دیوبندي بریلوي دي ما سره مخامخ خبرې وکړي د وړو وړو خبرونه مې شروع کړه کا او دس چې دوی کې کده ماته د قران او حديث نه ثابت کو والله چې زه د فیسبوک پرې دم او زه توبه و باسم د دوی په لار روان شم کم یو در کېشته ځه ویډیو کې زه راخلم دا او دس نور خبرې پرې دو غټي خبرې پرې دو عقیدې خبرې پرې دو چې هغه ما دلیل نشي درولې او دس خو کې کنه راشه دا او دس ما زه چیلنج ورکوم ما دې څوک ثابت کړه او دس د قران او حديث خلاف دی ها منګه جهاد منو جهاد سیدی کفار وجل پکار دی کفار ذلیل کول پکار دی خو ته چې د کفارو په بانه باندې مسلمان وجنی مسلمان کونډي یتیمان چې د یتیمان چې هغه سیلاب په شان دی تلته دی او ته بس وی وجنی او بیا د سی وی چې خیر دی جنت ته بلل شي نو دوی دغه څه دی عقل څه وی الک مسلمان به وجنی په یو مارکیټ او بازار کې الک ولی جنت ته اسم ته اسم جنت ته دی دلیل دی د مسلمان وجل ورته جنت ته نو کونډې یتیمان جوړو جنت ته ته موږ کفار منو چې دا د ظالمان دي د اسلام دشمنان دي دوی مسلمانان ذلیله کوي خو ته چې د کفارو کار په خپله کې امریکن په قلاره کې ناست هغه وایي په ټول کال کې زموږ یو فوج هم نه دی وژل شوی او تاسو وګورئ افغانستان کې هره ورځ خل وژل کېږي نو د کفارو دسیسه چا مخکې بوتله د جمعې په ورځ صرف یو اذان دی ښه یو اذان دا دویم اذان کول لا بدعت دی او دا اذان چې په مسجد کې کېږي دا بدعت دی عثمان لم چې کاوه هغه په بازار کې کاوه بازار کې به یې کاوه ولې بجلی نه وه اذان لرې نه رسېدو خیر دی که داسې یو اجتهاد څوک کې منو خو دا دویم اذان چې په دې مسجد کې کېږي دا بدعت دی ښه داعشیان هم هسې بدعتیان او ګمراهان دي محترم ورونو ښه د قران شریف آیتونو څومره شمیر دی شپږ زره او دغه
دوه سوه او شپږ دېرش دی که څو دی که غلط نه شم په یو دوه آیتونو کې دا غلط دی چې شپږ زره شپږ سوه شپږ شپږ دا غلط دی شپږ زره دوه سوه دی یا شپږ زره درې سوه او شپږ دېرش آیتونه دی ښه When did Hanafi مذهب came to existence? دا حنفي مذهب وي کله راغی محترم ورونه دا حنفي مذهب نه دا صحابه په ټیم کې او نه دا تابعین او ټیم کې او نه دا امام صاحب په خپل زمانه کې او نه تبع تابعین دا وروسته متعصبین پیدا شو یو متعصب چې هغه یو د امام صاحب مثال شاګردانو سره سبق ویلی او بس هغه راواخیسته چې نه دې نه مذهب جوړول پکار دي دغه لیکي شاه ولي الله دهلوي وایي دې خبره ما ځان پوهې که چې د څلور سوه مصدۍ نه مخکې دا مذهبونه نه وو دا وروسته پوه شو نو څلور سوه کاله د اسلام تیر شوي چې دا مذهبونه نه وو وروسته بس دا متعصبین او ډله بازان نه پیدا شو چې لکه زه حنفي ته دیوبندي ته بریلوي هغې تاسو فکر وکړي چې ته حنفي جوړېږي په حنفیت کې دې هم نه پرېږدي ګوره اول به حنفي کېږي امام صاحب پسې به ځي ښه مسلمان یې نه مسلمان نه یې ښه کله مسلمان یېږم بیا یا به بریلوي دیوبندي او پنجپیري به یې ښه چې دیوبندي شو مثال بیا مسلمان نه یې په دیوبندي کې به یا حیاتي یا مماتي ښه بیا هم مسلمان نه یې یا به چشتي نقشبندي سروردي به یې ښه بیا هم مسلمان نه یې یا به دغه ماتوریدی یا به اشعری تاسو فکر وکړئ مسلمانانو مخې ته دوس دیوالونه ودرولي چې هغه مخې نه که ته اوړې والله که چېرته ورسېږي عبدالرحمنه که بیا دې چېرته دا فلډنګ وکړه بلاکومه دې ښه فلډنګ مه کوه جواب مې درکړه چې په موږ دې ښځه طلاق دی چې شیخ امین الله د شیاګانو داسې دشمن دی لکه موږ چې یو موږ شیاګانو ته کافر نه ویو کافر ویو را د شیخ صاحب امین کتاب دی را دا د شیخ صاحب امین کتاب دی یو کس چې چا پسې جنازې کې کافر ورته وایي ګوره دې کتاب دی شیاګان ولې کافران دي ګوره شیاګانو په کفر باندې دا څه وګورئ دا کتاب دی شیاګان ولې کافران دي دولس وجې ذکر کړي چې شیاګان ولې کافران دي یو کس چې شیاګانو ته کافر وایي هغه پسې مونځ کوي نا چېرته مور پسې مونځ نه کوي خو دا ستاسو باطل پرستو دروغ دي چې همېشه تړی کله وایي چې صحابهو ته دا کړی دی کوستاخي کوي او کله وایي چې انبیاو کوستاخي کوي دا خو تاسو استئ ستاسو کتابونه دي چې شیاګانو ته ملګري ورونه ویلي دي ښه شیخ صاحب امین لیکي چې شیاګانو د کفر دیار دولس وجې دي دولس وجې دوی وایي خپلو امامانو ته د رب درجه ورکوي صحابهو ته کافر وایي دا ډېر وجوهات یې لیکلي ښه استوا معنی دوی استولا کوي الله چې وایي چې الرحمن وعلى العرش استوا رحمن ذات په عرش باندې استوا کړی دوی استولا وایي غلبه نو غلبه خو الله همېشه په عرش باندې په عرش باندې د الله غلبه شته دی ښه قرآن کې شپږ هغه دی دغه ملګري ولیکه د خر می دیس کل څنګه لري تاسو کتاب لیکلی چې جایز دي دا فتاوالم ګيري ده دا اره عرفت وجه ورکوم تاسو کتاب نه ګوره تاسو شي نه مونږ حفظ کړي وي يجوز للعليل شرب الدم والبول تاسو کتاب لیکي چې اوس مثال ته بیمار شي مفتي ندیم ته ورشي رحم الله ته چې ما ته په کاسه کې بول وکړه یا هغه ته موزه خپله په بیت الخلا کې کښېنه او ډک جامه ځان ته کېده دې کې دې سوټي وکړه او بیا یو کاشوغه راواخله خو ستا کتاب لیکي دا جایز دي ګوره دې ته بدتمیزي ونه وایي بد اخلاقي ونه وایي ستاسو کتاب ولیکلي خر غوښه ستاسو کتاب لیکلي وي دا جایز دي وي یجوز وي دا جایز دي د خر غوښه او د سپي غوښه چې یو کس یې خرڅ کړي تاسو سپي غوښه او د خر غوښه هم خرڅوئ ښه محمد بن عبد الوهاب یو نیک عالم او دیندار عالم او که خبرې کړې ورسره منو که خطا شوی عزت یې کو پرېدو نه هغه کوم مذهب جوړ کړی نه کومه لاره جوړ کړي موږ ته خو دې څوک راوښي چې د یو مولا خبره موږ بې دلیله منلي زه کم یو نر درکې شته ستاسو زه 50,000 مسالې درښیم او زموږ یو مسله راوښي چې د یو مولا خبره موږ منلي چې د نبي علیه السلام خبره نه په دین کې موږ د یو مولا خبره بې دلیله نه منو احترام یې کوو عزت یې کوو احترام یې پوره پوره کوو بې عزتي یې نه کوو کنځل یې ورته نه کوو خو سپکې سپورې ورپسې نه وایو د اسلام مسلمانو عزت په جهاد کې دی خو قتل کې نه جهاد او قتل ول دا فرق لري چې ته د مسلمانانو زنانه کونډې کې یتیمانان یې جوړې د جمعې مانځه نه مخکې څلور رکاته سنت نشته لکه خلکو کې مشهور دي وایي څلور د جمعې مانځه نه مخکې به څلور رکاته مونځ وکړي د مقلدینو د جمعې مونځ ځان نه جوړ شوی دی ما درې ثابت کړي دا چیلنجونه زه ورکوم یو مقلد دي راجک شي چې دروغ وایي څلور رکاته مونځ سنت وکړي چا ویلي دي قرآن او حدیث کې ذکر نشته مطلق نفل کې وکړه شل کې دېرش کې څلوېښت کې څومره کې وکړه
سلو ركعت السنة نبي عليه السلام ويلي نشتا خابي دو ركعت سن فرضو كي بيروست سلو ركعت وكي ولي اخذت سلو ركعت احتياطي وي دوی وی چې د جمعې مونږ دې په باندو کې نه کیږي نو دوی وی چې احتیاطي مونږ د ماسپخین منظم کوو او د جمعې مونږ کوو دا ته نوې دین وای نوې د مقلدین دین چې په اکوله خټه کوو په دیو بند کړي بس اچار دی ولړې لړې یو دانه مفتین لګیو او د روژې کې با وې ډیر کولاو نه کینې استنجاته نو ما ویلې مونږ وړو دا ما اوریدلې وا بل ورځ هم د دوی مفتی زرولی هغه نه و اوریدلا وې روژې کې با وی استنجا چې کډیر کولاو باندې کینه ولی وی لندې طرف نه بدی او بلاړې شي او روژه بدی ماته شي نو ما ولی دا هغه جالو دی اخر چې بیا هغه خیر دا کش کی ستاسو دا دوپور نه چې لندې او بکش کی دا خرافات دی دا ځان نه جوړ شوی مسلې دی محترم ورونو مولانا مدودی څنګه وو خیر خبره مشته دی زهر الحق ورو را کمزورتي هم پکې وي کمزورتي چې هغه به لری کو او کوم چې خیر هغه به راخلو خو ډېری خبرې د صحابه په شي غلطي کړې دي هغه نه باید د خپل مشران او دوستانی چې دي هغه برات ایران کی عثمان لانو یاد کړي معاویر لانو یاد کړي دي ملوکیه خطاب کې ډېر غلط نسبتونه هغه د کړي ها رقیبان ورته بعد هغه وکړه رقیبان چې یو کس تا وایي چې ته ستا غیبت کوم معاف کوی نو بیا کس نه نه غیبت به نه کوې ګوره هغه غیبت الله سبحانه وتعالی منع کړی دی صحیح دی د بنده حق هم دی چې هغه معاف کړي خو بیا دا یو دروازه کولاول دی محترم ورونو دا انسان په دې باندې عادت کېږي نبي صلی الله علیه وسلم الله قرآن کې وایي چې دا د مړ ورور مسلمان غوښه خوړلو په شان دي محترم ورونو او الله وایي چې دا تاسو به وکړو خو وکړئ نه تقلید واجب دی هیڅ سم نه دی نه مستحب دی نه واجب دی یو شی هم نه دی تقلید بدعت دی کل محدث نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې شر الامور محدثاتها وكل محدثات بدعه هر بدعت گمراهی ده ها من احدث في امر هذا ما ليس منه فهو رد مردود دی بدعت دی ها هدايه کې دی په دویم جلد او په 215 څلوېښت صفحه کې محترم ورونو ګوره وایي چا چې مور او خور ته راته وکړه په دې معنی حد نشته دی 215 صفحه ده محترم ورونو ها دا دوه کتابونه دا موږ پسې راتړي وایي دا اهل حدیث دا خبره کوي موږ دا خبرې نه کوو دا ستاسو کتابونه دي محترم ورونو ها دویمه 215 صفحه دا په هدايه کې بابو کتاب او حدود کې محترم ورونو ښه حدود چې کوم بابونه یې پاره کړه کیسې پیسې لیکلې چې چا حراته وکړو مور پورته په دې معنی حد نشته او په دې معنی نشته دا دی 500 صفحه ده 500 صفحه ګوره وی چا چې راته وکړو مور خورته په دې معنی حد نشته یعنی مور خور سره د نکاح وکړه هیڅ خبره نشته او من عمل عمل قوم لوط فلا حد علی او رسته صفحه کې لیکي چې من وتا بهیمه فلا حد علی حیوان دې ونیو دا غي عزت دې لوټ کو وی تا معنی حد نشته دا خرافه ستاسو کتاب کې ده له دې سو په کتابو کې نشته محترم ورونو له دې ډیر صفحه خلق دي خو چرته کدي مقلدین او عوام دا سوچ کړی وي ګوره د بدعتیانو د حق نه د خلقو علي وړو طریقه زده کوي کله چې اهل حدیث دعوت کوي داسې نه وایي چې د هغوی خبرې مه اورئ هغوی وایي چې واورئ هغوی څه وایي واورئ داسې نه وایي چې د هغوی کتابونه موږ ته مه راوړئ داسې نه وایي دا ټولې خبرې دا د بدعتیانو کار دی خبرې مه اورئ کتابونه یې مه ګورئ محترم ورو تا ته موږ کال وکړو دې بیا ډسکنیکټ کړي ها مولانا له زویل یو عالم مولا ډیره معنا ورکې مولا دوست ته وي ملګری ته وي نصرت کون کې ته ډیره معنا ورکې نو جایز ده ان شاء الله ستا د تشهود مات د تش دس ماته وضاحت وکي تشهودس مثال او دس دی وکړو تشهودس مطلب نه پوهېږم تشهودس چې تش بول دی وکړو تشو پیپر لوټا او په اوبو باندې دا اچولی شي ته دا ټول طریقې جایز دي انشاءالله ښه ګوره استنجا کې دا خبره یاد وساتئ چې خلصې فکر کوي چې استنجا صرف په اوبو کې دا غلطه ده په تشو پیپر په لوټو په دې ټول استنجا کې ښه دول
بوتانا پرست لري د بوتانو ورځه وجه دا ده سرچینه خو ډیر پخوانی بدعتیان دي ګران اور چې پهلې د سمنده تومت تړي چې دوی صحابه او کوستاخي کې دوی ته پیسې راځي شیعاګان او هغه مبتدعين بدعتیان چې هغه سره یره چې دا خلک خو موږ نه خلک اړي ان قران او حديث طرف ته روان دي زمون خرافات او تعويذونه د قبر خاورې مالګي خولړ دا پیسې چې موږ ګټو د موږ ته یو کاکا صاحب ته کاکا صاحب په ټیکه باندې ور کړی وو یو ورځ به یو خپل یو ورځ بل خپل وو نو تاسو باور وکړئ کس موږ ته خبره وکړه چې په ورځ کې دی کې 15 لکه 16 لکه روپۍ دوی ګټي نو ته فکر وکړه چې هغه به د وهابیانو دعوت قبول کړي او هغه به خلکو ته وایي چې وهابیان څه دي وایي به چې دا باطل دي ګمراه دي هغه دي هغه دي هغه یې ټولې خبرې به کوي ښه حیوانات دی لوت کړ حد نشته حیوانات دی لوت کړ حد نشته دا د فقه حنفي کې دا خبره شته ښه وعليكم السلام ورحمة الله تصوير رسول الله زان سعد البكار النبي صلى الله عليه وسلم فرمي عذاب يوم القيامة المصورون مصور تبع الله سخت عذاب ورقي زان سعد البكار دي باكستان خان خو خبره دا سیاست دان مو دا اسلامي دي دا خو څوک نه وي چې سیاسي دي اسلامي اسلامي یو وزيګي اسلامي قانون مان دي ګل سوا د سعودي نه چې اسلام پکې شته نه نقصانات به پکې خو حدود التقايم دي خان محترم ورونه تاسو ته مونږ کالو کور برته تاسو دا کوي جاموس گوش خوړل څنګه قرآن حدیث نه کا دا اوس بل جاموس راغې مقلدین ته په ذهن کې دا چې ولې چې دا میخه شه دا حرام وو دا حرام وو یو مولا ابو حنیفه رحمه الله راغې هغه حلاله که دا جواب دېستا که دا دی جواب امام صاحب ته د کفر نسبت وکړه ځکه حلال او حرام صرف الله کوي خوراش اهل حدیث دې ته ثابت کړي چې جاموس حلال دی که حرام اول به دا قاعده زده کړي چې د خوراک هر شی حلال دی دا الله سبحانه وتعالى فرمایي چې طيبات مې درته حلال کړي دا قاعده بس دکې دا ستاسو کتابو مو لیکلي ده دا ولا قاعده بل دا الله فرمایي چې وحلت لهم بهيمه وحلت لكم بهيمه الانعام بهيمه الانعام تاسو لپاره حلال کړي بهيمه الانعام کوم سارو ته وي چې غلري اور لري خپل د لري نه خپل خوراک مې دوباره شخون وي په میخه او په غوا کې دا کار شته دا دوه دلیل شو بل په مسند د دلمکی حدیث دی غالبا 2015 او 2003 علي نو فرمای و می خو وکسان نه کافی کی په قربانی کې نو قربانی په حلال حیوان کې دا درې دلیل په ابن ابي شيبه کې حدیث دی چې د می خنه د غوا په شان کې زکات واخلي دا څلور دلیل بل دا قران او حدیث چې دا په عربی کې نازل شوی دی نو عربی کې د جاموس د تاریخ شوی الجاموس نوع من البقره دا د غوا یو نوع ده څنګه چې غوا حلال ده ام حلال ده ودي الا بينزع دي شفقه دي لم ذكر قد دشي دشي منغه خبري كو غران ورها نو اس مقلدنا بختنوكي دا امام صاحب حلال كړي ها امام صاحب حلال كړي كم جي حلال كړي امام صاحب مخ کي ميخه حلال او حراما کوي چې حرا حلال او پچش کي حلال او قران او حديث زمون جواب دي وکړه کوي چې حرام او امام صاحب حلال كړي امام صاحب تري کافر ویلي نو په دوالو کې نه منغه وغټله کنزلی کې ګران اور کنزلی موږ ته پروا نه راځي کنزلی حق انسان کې چې کمزوري دلیل ونه لري نو موږ دلیل لرو په دلیل باندې خبرې کوو ها امر شهر اور ته می کالو کوو ها څوک چې مونږ نه کوي نبی صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې من ترک الصلاه متعمدا فقد كفر څوک چې مونږ نه کوي کافر دی محترم ورونه همیشه چې مونږ نه کوي مسلمان نه دی لا اله نشته لا عباد لا دی لا عباد ته نه کوي مسلمان نه دی داستا خوب دی دا اخر کې چې نعمت لیکلې کې نعمت افغان مقلدین د دې عبارت څنګه کوي پر ټوک چې وته غنډي ها دوی کتابو لیکلې چې مور خور سر چاره تا کو غحت بنشتا د دې دغه څنګه کوي تاویل څنګه کوي وای منګه حد نشتا خو تعذير پښتا ته ما په تاسو کتابو کې قران او حديث خو پرې دا تاسو کتابو کې تعذير د حد نه غټه سزا تاسو خپل کتابو مرعات مولا علي قاري حنفي لیکي وي تعذير کې بد شر دورونه زیات نه ورکه حديث د ابو داود دی نبی رسول الله فرمایي وي تعذير کې چې حد ني د لس دورونه به زیات نه ورکه تاسو کتابو زکه حد لیکلې چې غټه سزا به نه ورکه ولې به نه ورکه وي دې کس چې حلال کار تر تکړه حلال کار څنګه وي نکي کړی دا نکي چې کړی دا وي تاسو څنګه سزا ورکه تاسو کتاب لیکي ولیکن یو عقوبه یا دوه درې سر پیړي ورکه چې خیر دی زه مور ته دې نکاح کړی خیر دی تاسو کولی دی وي وي مونږ سخته سزا ورکو نبی علیہ السلام په حدیثو کې یو کس مړ کړی چې مور ته نکاح کړی د مرګ نه سخته سزا تلري دا
تاسو لکه چې دیو بندیان استه دیو هندوان عقیده لري چې تاسو مړی دوباره ژوندې کیږي دوباره مړ کوي چې واری همر شوي واری بیا دې مړ کوي یو واری همر شوي بیا دې مړ کوي منګه سخت سزا ورکو سخت نه تاسو هیڅ سزا شته نه دی وې دې کی سزا شته نه ولكن يوجع عقوبة يوصل سبيري ورقة مورسة دي نكاة كريدة تس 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 بس داخ كيسا منغا ساخت سازا ورقة بوت الخانة داخ كيسي چي دي كنو تاسو منتا مخامخو كي چه منغا ستاسو سرمني رو باسو ساخت سازا ورقة وقا سازا ورقة دقا سازا ورقة ستاسو بكتابو كي دا سازا شتنا دا ولي وي نشتري خاص سازا بي ولي نوي ویل ته شبهه وغورځېدلې ده دوی وایي وایي درو وایي تاسو شبهاتو باندې دا دغه چې دي دا حدود دا منافذه وایي هلته وایي شبهه راغورځېدلې ده وایي چنده غوښتل بدعت دی او بیا غواړي لکه کوم نه دا ستا دروغ دي دغه دا څه وایي ایازي نوم دی که چېرې دا ستا دروغ دي شیخ صاحب کله ویلي چې چنده غوښتل بدعت دی دا خو ستاسو دروغ دي ها دا د مقلدینو دروغ دي چې تړي ام ډي خان ورو تاسو سره دغه نشته لري ها تاسو سره کیمرا نشته سفر د لپاره شریعت نه حد زماني خې نه مکاني مطلب دا شریعت نه دی ویل چې لکه دومره کیلومتر لاړې مسافر او دومره لاړې نه ساده په دوه پکې زده کی هغه دا چې حرف ته پریخې نو تقریبا چې 15 کیلومتر تلې مسافر نه مونږ کولې شنه بي السلام نه په درې پر سخه کې مسافر نه مونږ نقل درې پر سخه تقریبا نه ميله او 30 کیلومتر جوړيږي نو دومره کې نبی له سلام مسافر نه مونږ کړي محترم ورونو غانې د کړي غې د کړکی د دوی کار دا دی زما تقریبا 15 ویډیوګانې د اډیټ کړې دي یو دا چې زما خپل پکې خوځي یو خبرې نور دي دا خبرې یو اډیټ کړې دوی وي چې دا اوخ میتیاج سکل دا جاهز دي مونږ دا غي وضاحت کړې چې عریانه یو قبیله راغله بخاری کې حدیث دی نبی له سلام هغه ته ویل چې اوخ میتیاز یو شو د ګټ کې او دا تاسو بیماری د پاروس کې بیماری کې سکلیو نو مونږ چې نبی له سلام په هغه ته اجازه ورکړې تاسو څنګه په حدیث تاسو اعتراض کوي حدیث معنی اعتراض کې به خپل کتابو لیکلي چې د انسان بولې موسکا يجوز للعليل شرب الدم والبول خپل د انسانانو میتیاز کې او د نبی له سلام معنی اعتراض کې چې اوخ میتیاز اجازه ورکړي دا زما په لې ویډیو سره دا کړی دی وای دا وای چې مور خور سره نکاح جایز ده ما اصل کې مانه یو کس پوښتنه کړي چې بعضي کتابو لیکلي مور خور سره نکاح اجازه نو ما لیکو ویل دي چې او بعضي کتابو ویل چې مور خور سره نکاح چې چا پنيشته او دا فقهي حنفي کې دا لیکلي دي 15 دویم جلد او 15 وصفه کې دا لیکلي دي زما دا خبرې روستره کټ کړي دي نورې پریخي دي نو دا د دوی کتابو ما حواله ور کړی بلې یو ویډیو زما را خسته چا کې دا خبره چې د خرخوخه ما د خرخوخه دوی کتابو باندې حواله ور کړی چې دوی کتاب د فتاوا عالم ګری دویم جلد کې لیکي چې د خرخوخه جایز ده ګران اور په خیر علي سلام علیکم شیخ صاحب محترم خیر ته بیا سید خره الله فضل له ته خیر صاحب ته خره جوړي خیر ده الحمدلله الله فضل له خسور کیو تاسو خیر کنه وختونه ختیریږي الله فضل له ستاسو دعاګانې دي الله دې آباد لره امين جزاک الله شیخ صاحب زمګه دا سوال وکنه ها سړې په سنت باندې ولاړی او ټیم پوره شي که سلو رکات ټیم پوره شي نو ډایرک په دویم رکات باندې سلام ګرځي او لکه دوه رکات نه تاړلې شي کنه سلورونه یو کس د سلور رکات نیت یو کال ته جمع ودرېدل دا په دویم رکات کې دی او سلام علیکم ولې شي دوه رکات نیت بد وکته په نوافلو کې دا جایز دی ته منځ کې نیت بدل لا بدل کی هلته جمع ودرې نبی له سلام حدیث دی چې اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه کله چې فرض منځ درې ته بل منځ باندې کې نو بیا دې دوه رکعات منځ کې سلام وړه دوه رکعات بدې شي او هلته جمع کې شامل شي ځکه فرض منځ ودرېږي سحر سنت هم نشي کولای نبی له سلام ښکارا حدیث دی اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه فرض منځ ودرېدل بیا بل منځ نشي کولای نبی له سلام نه پوښتنه چې ولا رکعات الفجر دوه رکعات د سحر هم نشي کولای ولا رکعات الفجر برکات د سهار من شي کولای رقیب ورو تاسو خو ما کالو کو تاسو چت نکنو خا محمد اسماعیل ورو تاسو په کالو کو محمد اسماعیل ورو تاسو ګورې ګن تاسو زما دغه درشي انویټیشن ا قبول کی تاسو تاسو زما دغه درشي چې لکه دا کستا په ویډیو راخلی نو ا قبول کی اکسپټ کی السلام عليكم السلام عليكم ورورا
مفتي منیر شاکر صاحب چې دی ډېرې خبرې غلطې دي، هغه د منکري حدیث او په شیوه باندې روان دی، ځکه پنجپیرانو کې دا کار دی اکثره، دا منکري حدیث چې دی اکثره دا پنجپیریان دي. ګوره ښه دار په شابه ده ولګیا چکراوی چې پنځ پیره او خضر حیات چې اوسې د ګروپ نه ولې پنځ پیره ده. پنځ پیره نو کې دا عادت دی چې د حدیث باندې سي بدګومان دي، تفسیر د قران کې په قران هم نه پويږي، قران تفسیر او قران تفسیر په هغه سي به نه پويږي، خو بس معنی شي نو هغه بعضی خبرې غلط دي. دلته دا خبره چې کړې ده یو نه ګانه سي ده، هغه دې معنی باندې چې نبی له سلام مونږ ته الله را خود لید غلو بنه کو، ځکه دا نبی له سلام خپل کړی چې لا دغه لا تترونی کما ترت النصارى عيسى ابن مريم، ما ته په دشي درجه نه راو لکه عيسایانو چې عيسى ابن مريم ته ور کړی. انا عبد الله خود دې د الفاظ چې دا غره نو غره الفاظ نو چې هغه څوک دی او هغه څوک دی. نبی له سلام یو یو بهترین انسان د نبوت نه مخکې مغه نیک انسان او هغه به دروغ نه ویلې، هغه به نیکي کوله خپل وس مطابق او هغه دا الفاظ به سینو. ابراهيم ورو تاسو سره کیمرا نشته جواب راکوي. ښځه ولې مونږ ښځه نه سنت کړي؟ دا خو د مقلدینو کتاب دی، دا فتاوا لمګیر زما لاس کې ده. دوی کې لیکي وایي ښځه سنت کول لا بالکل جایز کار دی. تاسو ښځه سنت کول خو پرېږده، په شرمګاه باندې ورته تاسو نه وایي. تاسو پیر وګورئ، دیو بندې پیر دی په لاهور کې نیولی دی، 350 ښځو سره یې زنا کړې وه، 350 ښځو سره. او دوی مفتي ندیم دی ښځه چې تښتولې وه سوکنونه، ای کوژدن شوی ښځه او تختوله سنت کړی خو پرېږده، کوژدن شوی ښځې تختن دا ستاسو کار دی. فقه حنفي کې لیکي وایي چا چې جنۍ وتختوله بغیر د ولي نکاح صحیح ده، مټیزه جنۍ مونږ وایو چې لا نکاح الا بولي. دارو الحرب کې اوسېدل څنګه؟ دارو الحب کې اوسېدل چې کله بله لاره نه نو بس چې ایمان حفاظت پکې کولی شي، مونځونه پکې کولی شي، اوس اوسې به که پکې اسلامی حکومتونه خو نن سبا یو ځای کې هم نشته دي. او دا بله خبره ده، یو اسلامی حکومت دی، یو مسلمانان دي، نو مسلمانانو ته به راځي، ښه مسلمانانو منځ کې به اوسېږي. ښه لرکه نه کار نه کوي، ښه کار نه کوي. تقلید بار کې تقلید څه ته وایي؟ تقلید دې ته وایي چې دې ټول امت کې یو مولا ابو حنیفه رحمه الله به راونیسي او نه ټولو ته به طلاق ورکړي، او د امام صاحب باره کې به غلو شروع کړي چې 12 لکه مسلې حل کړي دي، او بیا به سند سره یو هم ثابتولی نه شي، او بیا په هره مسله کې دا به وایي چې دا مسله خو شته دی خو زه یې نشم منلی ځکه زما امام نه ده کړی، دا مسله خو شته دی زه یې نشم کولی ځکه زما امام نه ده منلی، دا مسله خو شته دی زه یې نشم کولی ځکه زموږ امام نه. دغه د تقلید ساده معنا ده، بس نور څه نشته. خرافات ډنګوه علماء عزت کول پکار دي، بالکل عزت کول پکار دي. یو عالم پس سپک سپور نی ول پکار، سپک من نو یو. ها وای چې دریون په مرکز کې تبلیغان ډیر خرافات بیان، یو من په سلويخ زره دي. زو مې تبلیغان مرکز کې یو من په نشي صاحب دي، ځکه من د مرمۍ په شان دي کوي، نه په تکبیر پويږي نه په دین حالت من کول په نشي صاحب دي، یو په سلويخ زره دي. تبلیغانو کې ډیر خرافات دي. دا کتاب ته فضائل اعمال او صدقات دا وګورئ تاسو محترم ورونو، دا ما په دې کې نوټونه لګولي دي. دې کې لیکي وایي نبی له سلام یو کس ته د قبر نه لاس راوباسه او روټۍ ورکه. یو کس وایي په ځانه او په قبر کې عذاب ورته کېدل، بل پیر و هغه ته هغه وروباخه، ته په دې باندې څنګه پوه شوې؟ ټولې خبرې خرافات دي محترم ورونو. ښه تر قسم اوچت کوي سنت نه کړې، زه قسم خورمه چې ما ښځه چېرته نه سنت کړې او نه سنت کوو، نه ښځو سنت کول جایز دي. خدا خبره ده تکو چې تاسو نیم ندیم والله چې خزه تختولی، قسم په الله چې سو قانون خزه تختولی، دا په ما لري خزه طلاق چې خزه تختولی ده. دا دا وره د ندیم ملګری والله الله په ذات قسم چې الکانو سره ګر شوی دی او د دغه ورسګ روډ په تانه کې بندي دی. دا دې باندې مونږ قسم خورو، والله زه قسم خورم چې تاسو دغه نه دی، دا ګومن الیاس ګومن چې خپل لور ته لاس ورچولې او خپل ښځې پی ګوي ورکه چې دا زما لور ته لاس ورچی او د مدرسې جنکو سره جوړو او ټلیفون کال تاسو وزم په نت کې ورکی د جنې سره ټلیفون کال شته. تاسو کې دا ګند دی، دا تاسو کې موجود دی. ښه خوارج هغه خلک دي چې هغه مسلمانان حکومتونو پسې راپاسیږي، لکه دیوبندیان بریلویان دا خوارج دي، ولی اسلامي حکومتونه دوی خدمت دي. اول حکومت نه ده، بل نه ده چې مسلمان ته کافر وي. دا ولی دیوبندیان او دا بریلویان خوارج دي چې مسلمان ته خوارج او په کفر باندې په ګناه کبیره باندې کافر ویلي، یعنی ګناه کبیره به چې وش ولا هغوی به ورته کافر ویلي. دا دیوبندیان بریلویان په سنت باندې چې عمل کوي کافر درته وایي، طرف الدین وکوي کافر شوی دی، تامین ووایي کافر شوی دی. دا
دا غوین مخکې دي د خوارجو دا سکارو چې هغوی به د الله اسما او صفاتو کې تعویلونه کول خوارج دا نن سبا دیو بندیان هم ته ورته چې الله وایي چې بل یداهو مبسوطتان لاس لرم وایي لاس نه نه دا شی نشو منی خوارجو کې دا کارو چې ډېر عبادت به کوو دیو بندیانو بریلویانو ته ورشه دا ذکر دوه لکه ځلي فلانی ذکر شپږ لکه ځلي دومره ځلي روژې ونیسه دومره ځلي دا منځو کنه دا صفت د خوارجو خوارجو کې یو کارو د دروغو ژړاګانې دا د دیوبندیانو هم کې شته نه خبره به یو سترګو نه به یې اوښکې را روانې او ژاړي بند دا ټول صفتونه دا په دیوبندیانو کې دي ښه امید اختر صاحب تاسو ته مې کال وکړو امید اختر صاحب ښه السلام علیکم شیخ صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ګران ورو په خیر راشي ژوندی اوس شیخ صاحب کامیاب اوس الله دې عزت وکړه سعودی عرب نه خبرې کوم صحت مو ښه دی وروره ټیک یاست الحمدلله شکر دی ما خو ډېر مسیجونه وکړل خو ریپلای دې راکړه شیخ صاحب ما یو سوال دی وکړه انشاءالله سوال مې دا دی چې دا څلور پنځه ورځې مخکې مې مور وفات شوې اول قدم کې خو دعاګانې ورته کوئ ټول ملګري الله دې پرې رحم وکړي امین امین او بل خبره دا ده چې زنه زنه کسان وای چې لاړ شو عمره ته مور ته عمره وکړه کیږي او کیږي مور لپاره حج عمره کیږي سنن ابو داود ترمذی کې حدیث لري ها شیخ صاحب او عمره او حج ورته کولای شي حج نه کړي عمره نه کړي دا ورته کولای شي او حج کې دا شرط دی حج کې چې تا به اول خپل حجو کې فرضي بیا به غیره لپاره کې ا چې عمره دې نه وکړي تا عمره کې هم دا دی اول به عمره کې به باغی ته وکي ها ان شاء الله ژوند دی اوس شیخ صاحب الله دې کامیاب لاره ژوند دی اوس مهرباني تاسو سره تاسو سره السلام علیکم مفتی حضرت علی صاحب چې ډیر نیک انسان دی پنجپیریانو کې دی خو موږ دا تعصب والا نه یو حضرت علی مفتی صاحب چې نیک انسان دی صالح دی دیندار دی او حق پسې ځي کوم ځای کې چې خطا شوی دی المجتهد یصیب ویخطی خبره ده نو هغه پسې موږ بدرت نه وي ګوره موږ زدیان نه یو عنادیان نه یو دې دغو کې دا منظور منګل صاحب چې دی دا مسلک ګزارې کړې ده ډېرې ښې خبرې کوي نو موږ زدیان عنادیان نه یو چې چا پسې ونخلو او هسې بس هره خبره دا کوو نو دا پکې چا کې چې ښه صفت شته هغه بیانو نو په حضرت علي کې هم دا ښه صفتونه شته عنادي نه دی ضدي نه دی تحقیق کوي خپل کوم ځای کې چې خطا شوی دی مجتهد دی او هغه خطا کېږي به انسان نه خطا کېږي دا نیاز احمد ته مرنګو که دا نیاز احمد ته وای اهل حدیث نه اهل خبیث نو په دې معنی څه نه کېږي امیر صاحب ږیره دې پریښي ده او ږیره دې پریښي ده نو په دې معنی څه کېږي نه چې بس ته کنځلې او سپکې سپورې دې شروع کړي او دلیل معنی خبره کوو یو خبر وی چې لکه دا خبره دې غلط ده دا یې صحیح ده ګران اورو په خیر راشه وعلیکم السلام دا یو ته پوښتنه کوم اوکي اوکي دانیا ضرور دا شو څه خبرې مڅ څنګه چل شو نیاز احمد ضرور ته بیا رنګ کو نیاز احمد ضرور نیاز احمد ضرور تاسو کې بیا راغلی ما ته دا او کې تاسو ضرور چت کې مخه اسد الله ضرور تا ته مې رنګ کو اسد الله متوکل ضرور تاسو ته مې رنګ کو اسد الله متوکل نیاز ضرور تاسو چې بیا راغلی ما ته رنګ کې زما د دغه کې مسله شو نیاز اور اسد اور تاسو ته مرین کړی اسد اور تاسو کال اوچت کړی اسد اور په خیر راشي السلام علیکم شیخ محترم څنګه یې ښه صحت مو خیر الله صحت مو خیر جوړسته کور ودان ژوندۍ اوسې ډېره مننه الله سبحانه وتعالی دې ستاسو حفاظت وکړي شیخ صاحب محترم چې د خلکو د شبهاتو د بدعاتو ته یو ډال یاستې الحمدلله شیخ صاحب محترم بعضي خلک چې هغه شی ما ډېر ځورایي د دوی علما دي د دوی هغه مولایان دي چې دوی د دې تقلید کوي د هغه بعضي مقلدین هغه عوام خې پرې ده خو په تر دې اندازې بې ادبه دي چې هغه خور مور یو هم په انسان کې نه پرېږدي حتی علما یې هم ښکنځل کوي که دوی چېرته رښتیا په قرآن باندې ایمان لري
چې په قرآن آیات باندې عمل کړی وای دي هغه مسلمانۍ به څرګنده شوې وه، لکه الله سبحانه وتعالی چې یو بل په بدو نومونو هم یادوي که نه، نو دوی حتی ښکنځل هم کوي موږ ته، داسې فتواوې چې هغه صرف الله حق لري چې جهنمي او دوزخي معلوم کړي جنتي. دوی واضح او صریح الفاظو سره موږ ته وایي چې تاسو د جهنم سپي استه. دوهمه خبره دا چې بهتان ورته داسې نه ښکاري لکه چا سره چې نورمال خبرې کوي. ستا ویډیوګانې چې ما ته خلکو رالیږلې دي، دومره ویډیوګانې ایډیټ کړي دي، ټول یې داسې کړي دي چې خپله د اتمن انشاءالله شیخ صاحب اورېدلې دي. دا خو یو په قرآن او حدیث باندې ریشخند وهل دی، او لکه قرآن او حدیث سره یې ریشخند وهي، ځکه تا قرآن او حدیث ډېرو یې ځواب ورکړی دی. دوی دغه قرآن او حدیث قطع قطع کړی دی په دې خاطر چې عوام له تا څخه متنفر کړي او دا ویډیو ایډیټ کړې ده. د دې په مورد چې صاحب خلکو ته یو ښه وضاحت چې ورکړی شي چې دا ویډیوګانې ایډیټ کړي. دوهمه خبره دا چې ډېر منافقین دلته راځي، له تا څخه د افغانستان د جهاد مورد پوښتنې کوي چې آیا د افغانستان اوسنی جهاد صحیح دی که نه دی صحیح. شیخ صاحب محترم، زما مشوره په حیث یو شاګرد درته دا ده چې دوی ته ځواب ځکه مه ورکوه چې دوی هغه د غلطې زاویې څخه راځي او بیا دا ستا کلیپ اخلي خلکو ته ورښیي چې دا وګوره دا جهاد نه مني، دا د کفارو غلامان دي، دوی کفارو ته خدمت کوي، دوی د د مسلمان په جامه کې د غربیانو خدمت کوي. نو دغه منافقین راځي د افغانستان په مورد هغه درنه اخلي د جهاد فتوا، اگر که دوی پوه هم دي په دې مورد. صحیح خبر ده صدر وروره، جزاک الله خیر. الله دې عزت وکړه. دا خبره ګوره، موږ مخکې هم کوو چې زموږ منهج شی دا کنځلې نه دي، بدې ردې نه دي، سپکې سپورې نه دي. والله چې کنځلې زموږ یو شیخ دی، شیخ فهیم نوم دی، و یو بدعتي ما ته ټلیفون وکړه کنځلې شروع کړي. وایي ما ورته ویلې ګوره ما ته دومره کنځلې شروع کړه، ما وایي والله که ته ټینګم ورته شي دومره کنځلې موږ ته راځي، خو موږ یې نه کوو. موږ د الله نه یېرېږو. کنځلې ولې وکړو؟ سپکې سپورې ولې وویو؟ ویډیو ولې ایډیټ کړو؟ زه خپله هارډویر سافټویر انجینر پاتې شوی یم. ما په 2003 کې چې زه بچه کمپیوټر پېژندم نه، ما هارډویر سافټویر انجینیرنګ کړی دی، ویډیو ایډیټنګ کې هر څه مانې الله فضل دی. د دې بدعتیانو مولیانو په شان موږ نه یو، لکه دین مانې چې پوهېږو، دنیا مانې موږ پوهېږو. ما به دا کوډینګ کول، سافټویر لنډه بله یادوم. شیخ صاحب ډېره مهمه ده، زه چې کله د افغانستان نه راغلم دلته جرمني ته چې حنفي مذهب یم، ما یو سوره قل هو احد زده وه، د هغې په معنا هم نه پوهېدم، کلمه مې زده وه، د کلمې په معنا باندې نه پوهېدم، قرآن مې نه و زده، سنت مې نه پوهېدم، په سنت مې نه پېژندم، سنت چې حتی والله که خپل پیغمبر مې هم پېژندم، زموږ پیغمبر څه دی، ځکه ړوند مقلد وم. علماء په هغه وخت کې مونږ ته فیغه ته ورتلو خطبې ته، چې کله به دوی خطبه درې دقیقې خطبه کې یادوه دقیقې جګ شي ټیټ شي، بس هغه وخت مونږ ځان ورسولو، ځکه دوی داسې پوه کړي وو چې دا خطبه ثواب دی، دې ته ځان ورسوي. او الحمدلله کله چې الله سبحانه وتعالی پر ما باندې خاص رحم وکړو، ما ته الله سبحانه وتعالی دغه حقیقي عقیده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم لاره باندې قدم ایښودل را نصیب کړه. له هغې وروسته الحمدلله په ما کې داسې تغیرات راغله چې الحمدلله ګیره مې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو برابره پرېښوده، سنت راته معتبر شوه، دین مې وپېژندو، توحید مې وپېژندو، الحمدلله. اما دغه خلک تلاش نه کوي، د الله سبحانه وتعالی کلام دی چې تر څو چې تاسو تلاش ونه کړئ تاسو ته عقیده نه نصیب کېږي. دوی تلاش نه کوي، د یو عالم مشوره یا رایه واوري بس کور ته لاړ شي ویده شي، هغه پلانې په حقه دی، دا په ناحقه دی، په دومره په ړندو سترګو هغه قضاوت کوي. تلاش دوی نه کوي چې لاړ شي چې سم سي دقیق تحقیق وکړي. مطمئن یم چې هر څوک د زړه د اخلاص سره تحقیق وکړي، والله چې په یو طول د یو هفته کې دوی ته صحیح عقیده نصیب کېږي. دا برکت د صحیح عقیدې دغه دی. الحمدلله مونږ هېڅکله چې دا عقیده مونږ ته نصیب شوې ده، مونږ غلي نه یو ناسته، ځکه دا عقیده مونږ په جوش راولي، مونږ په حرکت راولي چې مونږ باید دعوت وکړو، مونږ باید تبلیغ وکړو، مونږ باید رسول الله صلی الله علیه وسلم حقیقي او اصلي توحید ته خلک را دعوت کړو د الله سبحانه وتعالی. نو دای فرقونه دي. خو دوی متعصبین، دوی تعصبګر، چې کله مونږ ګیره پرېږدو، چې ګیره پرېږدو مونږ په ګیره پورې هم خاندي، او چې کله مونږ بل سنت باندې عمل کوو وایي چې دا د اسلام په جامه کې د دین دښمن دی. نو دوی ته دې الله سبحانه وتعالی اول هدایت وکړي، کنی رب العالمین دې تباه او برباد کړي، زمونږ یې په دغه زړونه راچاو کړي په دروغو باندې. دلته یو بل چا مخکې کامنټ لیکلی وایي چې دغه خارج ته لاړ شي تر څو چې وهابي نه شي، دوی ته دا قبولي نه ورکوي. بل لیکلی وایي خدای دې د خور او مور سره زنا وایي جایز ګڼي. الحمدلله موږ خو داسې خلک نه یو چې دغه عقیده پټه کړو. زه په اوله ورځ دغلته کېدای شي بعضې دوستان زمونږ دغه ویډیو ګوري، په اوله ورځ چې زه کله اهل الحدیث شوم الحمدلله
د کور کې مې په اول ورځ اعلان کړی چې داسې شوم مونږ خو چا نه پټوو نه په جار په جرأت او په پوره ویاړ سره مونږ خلکو ته دا اعلان کوو چې الحمدلله قرآن او حدیث زمونږ مذهب شو دا زمونږ عقیده شوه نه د چا نه یره پکې لرو سر ته تیار وو چې په همدې لاره کې قربان کړو کته دې شي زمونږ سره هېڅ خبره نه ده خو له دې عقیدې چې والله ټوټه ټوټه هم چوکه ځوکې واړوي او انشاءالله د دې سر په بیه به ورته دعوت هم کوو او د خپلو علماو د سر په بیه باندې ملاتړ کوو د تاسو غونتې د بدعاتو لپاره ډال څخه زمونږ د سر په بیه په مال او په سر ملاتړ دی الله دې عزت وکړه صدر وروره حقیقت دا دی تاسو وګورئ دې بدعتیانو ته مونږ یو ځه که زمونږ دا مسلک نه حق وای تاسو وګورئ یو کس چې علدي شي ګیره به پرېږدي موسیقي به پرېږدي زمونږ مثال له ډله ده زمونږ ملګري د بعضې چې علدي شوي دي داسې واده د هغوی نشته چې موسیقي ته ځي هغوی نه ورځي داسې واده خپله نه کوي چې موسیقي پکې ګیرې غټو پرېښي دي نور فسق و فجور چې ښکاره دی هغه نه کوي مثال قمار او دا د دوی مولیان وګوره مولیان داسې ودونو کې به ناستې ډنګ ډول به دوی پکې ناست دي نور فسق و فجور کې آیا دا دلیل نه دی چې زه په حقانیت مانې یم او ته په باطله باندې دوی چې اصل کې ما ته وضاحت وکړو چې دوی موږ سره لانجه نه ده دوی د خپلې مفاداتو سره زموږ د وجې نه دوی ډېرې فایدې لاړي لکه تعویز باندې پیسې او په څاخ باندې پیسې امامتې باندې پیسې او دا د مړي لمبولو پیسې او هغه پیسې او دا د دنیا مالونه یې را جمع کول دا هغه مو سره دی چې دې خلکو دا پیسې د موږ نه کټ کړلې او که دا چېرته ټول علدي شو هر څه موږ نه لاړ دا هغه مو سره دی خو د خلکو وایي که نه چې دا وینې به ورکوو دا مسلک چې دا به موږ مخکې بوزو الله فضل دی موږ ته معلومات شته دی چې یو نه زه چې دغه ته تللی یم سوات ته دروش خیله ورته وایي هلته بس ته علاقه وه علاقې خلک علدي شوي دي تاسو وګورئ پوښتنه وکړئ دروش خیله کې د افغانستان پغمان ورته وایي هغه ویډیو کلپ اوس هم موجود دی یو ملګري موږ ته کلپ کړی و وایي ستاسو د وجې نه زموږ شپږ زره کسه خپلوان او دا علدي شوي دا علدي کېږي دوی به زور واخلي دوی به طاقت استعمالوي دوی به دروغ وایي والله چې زموږ په خلاف دی حکومتي خلکو ته دومره شکایتونه کوي هره ورځ چې دا دشي دي او دا دي اوس یې نشي رسېدلی ځکه موږ د الله رضا لټو او دا به موږ همېشه کوو دا قرآن او حدیث دا به خوري شیخ صاحب محترم دوی که هر څومره ځانونه ستړي کړي موږ همدا غواړو چې په همدې عقیده کې ځان قربان کړو موږ همدا غواړو چې همدې عقیدې لپاره خپل ځان قربان کړو وایي کاشکې شل ځانونه مو لرله چې موږ قربان کړي وای او الحمدلله مونږ یې پټوو نه مونږ یې پټوو نه مونږ په کنجو کې په کوټو کې نه یو ناست چې وایي چې موږ اهل الحدیث یو په جار په جرأت سره ټولې دنیا ته اعلان کوم چې اهل الحدیث یم په اوله ورځ مې کور کې اعلان کړی چې اهل الحدیث یم ولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین چې مې خپل کړو زه وشرمېږم زه وډار شم او زه په ویاړ ونه کړم په جار جرأت او په ویاړ سره چیغې وهم چې اهل الحدیث یم او الحمدلله د اهل الحدیث برکت دی چې مونږ کې حرکت راغلو مونږ دین وپېژندو مونږ اسلام وپېژندو الله مو وپېژندو والله په افغانستان کې څوک طاغوت نه پېژني زمونږ تعلیم یافته ځوانان دي طاغوت پېژني طاغوت څه ته وایي ځکه مقلدین دي د مقلدینو ملایان طاغوت نه پېژني نو بیا به عوام څنګه طاغوت وپېژني الحمدلله مونږ د هغه صورت دی والعصر صورت په معنا باندې پوه شو چې مونږ هغه صورت په حرکت کې راولي مونږ په سر ومال ملاتړ کوو نور مو وخت نه نیسو ډېره مننه چې زړه مې ډېر ډک و بیا و خلکو لپاره یو بیا هم وضاحت وکړی شي چې د ستاسو په ویډیوګانو باندې رشان نه دی بلکې دا په قرآن هو جزاک الله خیر صدر الله دې عزت وکړه الله دې آباد لره الله دې تاسو ته نور هم ژوند درکړي منظور منګل څنګه کس دی منظور منګل اوس لږ ښه شوی دی ډېرې ښې خبرې ته مونږ واورېدلې استوا په مسله کې ډېره ښایسته خبره کړې ده چې الله بره پارس دی بدعتیانو ما یې رد کړی دی همداسې مثال حیات باره کې ډېره ښایسته خبره کړې ده نو انشاءالله ظلم به مونږ نه کوو غلط به ورپسې نه وایو ښې خبرې کړې دي دا حافظ عمر چې تا سره کیمره نشته دی ښه جمع چې ځان مشپېله کوه شیخ صاحب امین لیکلي چې په مسجد کې زکات پیسې نشي ورکولی دا خبره خو سم کوي په مسجد کې زکات پیسې نشي ورکولی عامې صدقې ته کتابونه د شیخ صاحب په کتابو تاسو نه کوئ تاسو ته سړی به څه ووایي شیخ صاحب لیکي چې په مسجد کې په بنا کې د زکات فرض پیسې نشي ورکولی او دی چې ورکړی ده خپل اموال صدقې تاسو ورکوئ په دغه مسجد کې نو صدقې ورکول لا خو جایز دي محترم ورونو ان شاء الله بیا به سره ملاقات کوو الله سبحانه وتعالی دی دغه یو کس درخلم دا شفیع الرحمن چې نوم دی دا زله درخلم محترم ورونو تاسو دا وګورئ دا ویډیوګانې اکثره چې دا اډټ کوي او دا علما او ته کنځلې کول تاسو دې لکه څه حالات یې وګورئ خپل وګورئ چې دا په څومره حالت کې دی او بیا خبرو دی تاسو وګورئ د دین پوهې ته وګورئ او دا بیا خلک دي دا نور خلکو باندې ټاپې لګوي
دا شفي دا شفي چې دا تا مره واخیست لیکه کالو چې دا شفي په نوم باندې کس چې دا تاسو لږ محترم ورو دي حالات لږ تاسو بیا وګورئ ښه دا خلک دي چې دا الیدزو پسې تومت او سپوکې سپورې او دا کیسې پیسې کوي نو دا خلکو ته تاسو سره في حالات وګورئ ښه کیمرې بنده کړله الله فضل لري کیمرې بنده کړله تاسو کې دومره جرأت نشته دی ښه ان شاء الله دا سړی د اهل الحديث ده ښه وتي في الدبر حرام هذا النبي صلى الله عليه وسلم فرمي شيء ملعون من اتى امراه في دبرها لا ندي با كسماني چې خپل خزي ته راتوګي کې په دبر کې خو بیا به د فقه حنفیه والا ورکو فدغه کې په هدايه کې لیکي چې من وات چا چې راتوګو کو مودې مکروه ته خپل خزي ته په دبر کې دی ما انسان نشته نو تاسو کتابونه دي ګن ډک دي ها تا خو ته هر هغه شي ته وایي چې هغه د الله نه خلق لرې کوي او ځان طرف ته رابلي دا حکومت هم کیدلی شي غټ تاغوت فقه حنفي ده غټ تاغوت چې دی فقه حنفي ده ولې دا مولینو هاو خلق د الله نه چا لرې کړي دي فقه دا غټ تاغوت دی چې هم باندې بده لګېږي دا زما خبره نه ده شیخ الاسلام ابن قیم رحم الله دا خپل کتاب کې لیکلی دا صحیح ده ګوره دوی وایي چې خبرې واحد نه شو منودلی دې باندې په سلهاو زره هو حدیث دا رد شوي دي پوه شوې نیاز احمد ورو ته ته مرنګو کغه نیاز احمد ورو ته مخ کې کړشه وي ښه تمه تقلید مونږ ولې کوو یو تقلید مونږ نه کوو تقلید مونږ په اسلام کې شته نه دی ګران ورو ښه نیاز ورو ته بخیر راغلی ته مخ کې اشاره شو جی د هدايه خبره یو کړی جی تاسو چې په هدايت کې لیکل دي کنه جی نو چې دا خپل امر یې سره زو وتی په دبور وکړه کنه جی دا جایز دي دا او زه ولا وخه جی دا دا سوال وی دا دا نن نه ما ته ګوتې خلا دا سویم جلد دی دا دویم جلد سویم جلد دویم جلد پینځه سوه صفحه دویم جلد دویم جلد پینځه سوه صفحه دویم جلد پینځه سوه صفحه لږ صبر وکړه ها او اخر ته بلاش اخر نه دویمه کرخه لاندې طرف نه دویمه کرخه دسه به درو خیمه ولې ها په بلې طریقې درو خیمه یو نن ته صبر وکړه چې مرز لګواړو چې په کومه طریقه وو حاجی سویم صفحه پینځه دویم جلا پینځه سوه ما صفه دا ګوره زما کې ښکاري ګوره ما به دا نشانی کړی ګوره ګوره دا وینده ګوره ومن اتا پینځه سو منته سو ښه دا لنډه ګوره او من اتا امره فی موعد المکروه او عمل عمل قوم لوط فلا حد علی دې ته ګوره نو پدې کې د جواز خبره کوم ځای کې ده دې کې څه خبره ده شه سه دا کیمرا ځان تر واړو ته لګړي راړو مې وره ښه ها جواز خبره کوم ځای کې ده دا څه عبارت څه معنی تم په پوهه کې عبارت څه معنی ده ایم راتن په موزه المکروه موزه مکروه څه ته وایي دوبره دبرتي مراد دبرتي مراد نه وي ناروا دي نو خو خره ګمراه دا پوهه نشو ما پوهه ته څنګه شوې غنا د هي عبارت معنی یو نه ته بل معنی کې دا ولي ته معنی څه ده ته معنی او کا سبب زمون په پوهه کا نه ته معنی کوم کنه ومن اتا امراتن بالموز المکروه چا چې خپل زنا په مکروه ځای کې پوهه مراد نه دبر دي پوهه او عمل او عمل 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 قوم لوط یو سدي شي عمل کو چاغه عمل یي د سړي ادي شي عمل کو چاغه قوم لوط عملو پوهه او په حدیث په دمانه حد نشته پنيز امام ابو حنیفه رحم الله پوهه نو په دې کې د جواز خبر هو نه دا کړی چې دا جایز دي خاص یې وسوره کنه وسوره کنه موږ نه وسوره ګوره
او قاری سے محترم گورا یو کس دے اغا وی چلکا کتا چرتا غلا وکلا لاس برن کٹ کو سی شو لاس کٹ کو او بل زی کی تا تو وی چغلا دی وکلا تا تا با 15 لس چوکی در کو د غلا لاس کٹ کول په مقابله کی دا 15 لس چوکی نشتی کنا سی جنا دا نشتری چا خو بغلا ته ګوري کنه چې غلا کو غلا ته بغوري قاری سے باندې دې سزا تا قاری سے دې سزا تا لاس کټ کول دا ډیره غټه سزا ده کنه 15 لس چوکو په مقابله کې سي غټه ده کنه او غټه ده کنه او اوس نبی علیہ السلام فرمایي وی چا چې قوم لوط عملو کو فقط الفاعل والمفعول به فاعل او مفعول وی دواړه به قتل کی ها نه اورا اورا ګور کاری سي بابا ها هدايه کې عبارت یو څه دی زتا په دې عبارت باندې پوهه ما دا عبارت معنی ته وایو ما دلته لیکي عبارت معنی یو شان درته بل شان معنی کیندا ول دا عوام خره کولی گمراه کیدی دا ګوري نه نه چې معنی ما غره تکړه دل دا معنی دا کوم معنی چې تا دین مخ کی دا خبر په دې ویډیو کې وکړه چې د دې په هره کې لیکلي دي چې چا د خپل امرا ای سره په ودی د بورو کړه دا جایز دي د دې کې د جایز ته کم ځای ته خدا دا کنه دا دا کنه شو فلا حد علی دا کنه فلا حد علی شته کنه ما نه بل شان دیگه اے فلا حد علی قاری سے بشتا کنا اے بلا حد گوشت نے نو دے جائز واری خبر بگی ہن خدا نہ سب دی گے رش راش وس بعد وس تو اور کنا وس قاری سے تو اور کنا زد کم جنے است تو گورا کنا نبی علیہ السلام فرمائی چ ملعون من اتا امرۃ فی ضبورها لعنت دی یو کسبان لعنت وی لکی لعنت چې درمای نبی علیہ السلام وای دا وړه خبر ده لعنت شوی الله درمای لعنت ویل ملائکه درمای حدیث کی راضی وای کم کس باندې چې نبی علیہ السلام لعنت ویل الله په لعنت وای ملائکه په لعنت نبی علیہ السلام وای دلته لیکي وای په دې معنی سنشت حد نشته مخلب کما سزا نشته دا کما ګنا نه ده اوس ګور کا ته دې نه وای خبر دو کې مولي سه بولانت بل خبر ده او پغه باندې حد جاری کول به هو ته په لعنت او حد جاری کول دې کې پرخ نشي کولای ګور کنه تا ته زو سوې ما کنه دې وتی فی دبرنا د وتی فی دبرنا زموږه د خستلې ګور وتی فی دبرنا زموږه د خستلې عمل قاملوت ته مراده خستلې چې ګور عمل قاملوت چې کې فلا حد علی څنګه چې وتی فی دبر هل ته جائز مطلب حد کلیشته په دې معنی نشته زه سره بیا رب زه سره بیا رب ته کوم وز په باندې زنګ مز دې زموږ کوم دا غنه بعد سره زه بیا رب ته کوم به خبر باندې خیر خدا ظلم مکه خلکو سره عوام یاره وای ته دا ظلم مکو کتاب هم لیکلی دي ستاسو کتاب لیکلی چې وتی فی دبر دی کې صحت نشته دا څه ګناه نه ده ګوره زه چې کله وایم چې دوی کتابو کې جواز ورکړي هیڅ سزا پی نشته سزا ډیره کمه ده اوس ګوره یو کس دی هغه ته وایي چې لکه اسلام کې چې غلا وکړي لاس به نه کټ کیږي څه شو لاس کټ کول او ته وایي چې نه لاس به نه کټ کوي 15 لس چوکی یا دوری به دی وو نو د لاس کټ کول په مقابله کې 15 لس چوکی دا نس سزا ده نس دې ته نس سزا وایم دې ته خاطر مونږ چې وایو چې دوی کتابو جواز ورکړي دی وجنه وایو ان شاء الله بیا ملاقات